دوی چې بازار لیدس ملګری د دیوبند په علماء په سي کنزلي وبد لري وای اېدا جایز دي اول خدا خبر زده واستو کړ پروپاګاندا نه ځان لري ساته زموږ خبرې په کوراو سينو وري په سړو دماغ اول خبر دا چې ځان د پروپاګاندا نه ساته د خلک چې خبرې کوي یو دیس شوی دی او دیس ویلی شوی رو دا اکثر دروی اکثر خلقوی دا لی دیس ری درسول لمزی دوی پا امامانو بسی کنزیری کری زمونگی درسول نکر الحمدللہ پا سونو پا زرگاو خلق کیری چا تمو چا بسی کنزیری کری اخا خود دین امامانو منگا وسنی چی یو مولا گوٹی و انتکیو پا مو بسی کنزیری کری من باقا بسیم کنزیری نکو دیر خلق پا مو بسی بدری دوی الحمدللہ وسو پوری من چا تزا کنزیری نیری کری نا اول خبر دادا چې غالبا چې دا کمی خبرې چلی جانه دیس دا کې او دغه کې دیس کې دا دروغ دی دوی ما خبر دا کچر د تی والا دی سوې او هغه په علماء په سی کنزلی کوي کغه علماء د هر مکتب فکر سره تعلق ساتي نو موږ دا وایو چې دا کار ناروا دی او ما تاسو دا خبر بار بار وکړه چې زموږ منهج دا دی چې څو غلطي وکړي ته غلطي وایي کغه زموږ پلارونه خو هغه ته وایي چې کار دې سره غلط دی زمو دښمن چې خکارو کې نه ته مو اجرا کار دي صحیح دی دا سړی اگر کې زنده دی چې سوسل فوی خو دې دا کار غلط دی چې دې په علماء په سی بدیر دی وای او دې دا کار غلط دی چې دې علماء سپکای ها چې دې عالم په باطل باندې رد کې کو کا دین دې نه منا کو یو عالم چې ته بیان کو پای کی خبر ذکر کړه او خبره کمزوري او منګړت ذکر کړه نو سیدا موږ د دې منګړت خبر به خلکو ته بیان کو چې خلکو ګوره د دې خبر کمزوري ده هیڅ خبر نه غو دین دی خدوم ردا چې هغه ته کنزلی کول د غب ذاتیاتو کې لګی ده او هغه سپکول دا طریقه د سلفیت طریقه نه ده او دا طریقه نه ده کوم چې موږ قرآن او حدیث خو لري قرآن او حدیث موږ ته دا طریقه خو لري چې تاسو په باطل باندې ردو کوي خو په ښه طریقې سره ردو کوي ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة بخطر قيسر وكثرت من تاسو يا ولدي سولدو او غا شتب يو علم بس كنزلي كوري ندا دا غا خبل كاردي او بدي غا خطا شيري او دا كارا غلط كاي او ديو كست ناس سوق طول خرك نبد نامي دام زن سر دا خبر يا دساتي او بلا دا خبروكم چهل حديث هم انسانان دي سدي انسانان دا باز مرگری ما بس رش او دا خبر ما تو کی چې رسی چلې چې دا خلک دروغ وایي که دوکې ورکوي که په حدیثونو پورې خاندي که هر څه کوي علماو ته کنځیر کوي څوک پیسه نه وایي خو که چېرته یو عالی حدیث یو ځای کې دروغ وایي نو ټول پسې راپاشي وایي ته وګوره دې نه ځلته عالی حدیث ویلي دروغ وایي نو زه ورته هم خفه کېږم ماته د خوشحالۍ خبره ده ولې ځکه چې دې خلکو ته هم پته ده چې دا قرآن او حدیث ورې دي نه هغوی که موږ یې کوو نو کوو خو تاسو قرآن او حدیث ورې تاسو یې ولې کوئ تاسو قرآن او حدیث دعوه کوئ تاسو څنګه دا خبرې کوئ من خو زه که هر څه دعوه کوم نو دا زما د زړه نصیحت ته ټولو مسلمانانو ته چې د علماو قدر احترام کوو که یو عالم چې ته په باطل وي نو په ښه طریقې باندې د هغه په باطل باندې رد کوئ خو هغه سپکوئ مه